ور پیاد شي اے صاحب چې محتاج شي روړ پنځه کاله پس بیا د کوڅه ور وډه بیدو چې څنګه را بهر شوم یو خان خان دیدو بچی ته مې आवाज کټ را وباسه دستی خان کې ناستو پس مکه مړه پریږدو مستی ما وې صادر تکې نستا جامې دې قیمتي خان وې حرام حرام شه دې ته نه وایي دوستي خبره یې په زړه وه خو وخت کې رپېدو چې څنګه را بهر شوم یو خان خان دیدو وی بابا دې را ونوت که سمان مرا ور دے بیگا می نکقار شپ دے یو اللہ خبر دے چه خوخ می دے نکا دے نزما دے زرگی سر دے ماوی خان خبر شا آغت اللہ پس اپر دے سلور کالے قرشو پا اقبا دے رسے دو چه سنگ را بار شو ما یو خانو خندے دو وی سہر نتر ما خاما که یو کلم سی پتونا نصیب دے شعرو را دے بابا شا نزتونا اللہ دے ور تور کڑیا توانا جنتونا پختون و دے پختو پا کفراتا و عادتونا زمان دے لاری ملو پا یاو با کوہے دو چی سنگ را باہر شو ما یو خانو پندے دو کوہ شو ما خانا کسورزی دے اٹونو دی دا لسا تا وقتا دے غریب دے سی پتونو دی کی جی مڑاو با شوادے دے حجتونو دی تپوس پسنورم کالی دے مڑی دے یادونو دی وټ د خدای په نسب باندې حقدار تر رسیدو چې څنګه را بهر شوم یو خانو خندې دو راغلی دی کوڅې له د وټونو امیدوار شي خیرخوا د غریبانو مسکینانو مددګار شي د وټ په وخت به چوړی چې وټ واخلي نو بیا پلار شي عوامو نخره جوړ کړي ډنډه واخلي او خرکار شي بادر کو پوهولو په عوام نه پوهېدو چې څنګه را بهر شوم یو خان خندې دو Subscribe to our channel and do not forget to press the bell icon.